د باقاعده آغاز دپاره قاري محمد فیاض صاحب ته خاص کوم چې هغه سټیج ته تشریف راوړي او د دې مشاعرې باقاعده آغاز د الله تعالی د پاک نوم نه وکړي. خو یو وضاحت کول ضروري ګڼم چې قاري محمد فیاض صاحب د بټخیل اوسیدونکی دی او په جامع ازهر مصر کې سبق ویلی دی او د حفظ د قاریانو په مقابله کې د پاکستان نوم روښانه کړی دی او په ټوله دنیا کې اول نمبر راغلی دی. قاری محمد فیاض الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. جزاك الله. دي آياتنا مختصرة ترجمة. قل ولا نخبل ربنا جهر سيد ميدا كريدي انسان یې د وینې د ټوکړې نه پیدا کړی دی. قل ولا او ستا رب ډېر زیات مهربانه دی. چا چې علم د قلم په ذریعه ښودلی دی انسان ته یې هغه څه وښوه کوم چې هغه نه پېژنده. صدق الله العظیم. زه د الله د پاک نوم نه زمونږ د دې مشاعرې آغاز شوی دی. اوس زه د دې سکول د لسم جماعت یحیا ته خواست کوم چې هغه راشي او نعت شریف وړاندې کړي. یحیا غلامی بل دی ور د هجرانو ډېر مې یادېږي شاهي خوبانو. پزړا می بل دے ور د هجرانو ډېر می یادېږي شاهي خوبانو. زړا می جل بل شو پاسور انګارو هر دم می سیزي هجر د یارو. پزړا می بل دے هجرانو ډېر می یادېږي شاهي خوبانو. گا اے میرا حالو چاہیے مجھ کو ان کا وصالو. تڑپ رہا ہے دل پریشانو ڈیر میں یادېږي شاہی خوبانو. إنك شافع لكل أمة قاسم الكوثر يوم القيامة. هذا العطاء من السبحان دير مي يديكي شاهي خوبانو. قل ساڑي ايوي حسني دربار تو سانو بلاوي اپنی مزار تو. کسی کو لے جا اگر بیانو ڈیر میں آدیگی شاہی خوبانو. پزڑا میں بل دے اور دا ہجرانو ڈیر میں آدیگی شاہی خوبانو. ڈیر میں آدیگی شاہی خوبانو.